محمود غزنوی رحمت الله علیه چې د غزنی نه راخطا شو دا ټول علاقې یې فتح کړي په هندوستان ورغی. نو هندوستان یې فتح کړ. سومنات یو لوی کلی و یو لوی علاقه و هغه کې یو لوی مندر و د بوتانو په هغې ورغی او ټول بوتان یې مات کړل. مجاهد و مجاهد محمود غزنوی رحمت الله علیه. نو یې پړه کې مې یو سودا دا وه چې ما به الله وبخي که نه. دویمه سودا مې دا وه چې زه د خپل پلار سوچه زویم ه که نه، هسې نه چې ته مور مې غلطي نه یې کړې او پلار مې دا خپل نی پردي وي چې خپل پلار مې سوچه زویم او که نه. او درېیم مې پړه کې دا سودا وه، دا وسوسه وه چې د نبي علیه السلام یو حدیث دی، العلماء ورثة الانبیاء، چې عالمان د پیغمبرانو وارثان دي، چې دا د نبي علیه السلام رښتونی حدیث دی اکه هسې د چا وینا ده. وی دا سودا مې وپړه کې. نو دی به د شپې راوته او د خپلې علاقې په دې رعیت په دې کوڅو کې به ګرځېده، لکه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې په رعیت ته حال معلومو په کوڅو کې به د شپې ګرځېده. نو یو ځل د شپې راووته، یو طالب سبق یادو. نو هغه طالب لګیا دی غریب سره ډیوه نشته، بجلی خو وي نه، نو راوتلی او یو لوار دکان کې لګیا یې د شپې خپله لواري کوي. هغه لور ځان ته ډیوه بله کړې ده. نو دا طالب د لور هغه ډیوې ته ناست دی، هغه خپل کتاب ورته ګوري. نو بیا به د طالب هغه کتاب ټپ کړ او په هغه کوڅه کې به چکر لکه او ګرځېده راګرځېده به چې هغه سبق به یاد کړ. نو بیا به هغه کتاب کولو کورا به هغې د هغه لور هغه ډیوې ته به یې کته. محمود غزنوی رحمت الله علیه په لاره تېرېده، وایي د خپل ملګري نه تپوس وکړ، وایي دا هلک ټیټ پاس کېږي او په دا کوڅو کې ګرځي. وایي صاحب دا د دین طالب دی، لګیا دی خپل سبق یاد. وی آواز کوه ته، وی طالب څه کې؟ وی صاحب سبق یادوم. وی کور ولې نه یاد دی؟ دا خو شپه ده. وی صاحب ډیوه راکړه نشته، غریبه غریبي ده. نو به د دې لور دې ډیوې ته دا کتاب ګورم او چکر لګوم یادوم. وی ښه ده، دین طالب او دونه غریب چې ډیوه ده سره نشته. نو دې محمود غزنوی چې په دې لاره کې چکر لګوه، غلام ورسره و. نو غلام سره د سرو زرو ډیوه وه او تیل پکې و، لکه اوس بیټري خلک ګرځي هغه زمانه کې. دو غلام ته یې ورکړه، دې طالب له دا ډیوه، طالب له د سرو زرو هغه ډیوه ورکړه. وایي زه کور ته د سرو زرو دا ډیوه به درته پرته یي او په دې کې دې ته خپل کتاب ګوره. او چې کله د تیل خلاصېږي نو بیت المال په نوم یې ولا اجازتنامه ورکړه، هلته ځه، تا ته به خیراتي مفت تیل میلاویږي، خپل سبق وایه. طالب لاړ، خوشحاله شو چې ډیوه راته میلاو شو بیا د سرو زرو او تیل یم سرکاري. محمود غزنوی کور ته لاړ، د شپې خوب ولید. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید. د دواړو جهانو مبارک سردار ورته فرمای، اے محمودا، د سبکتگین زویا، د پلار نوم یې سبکتگین. اے محمودا، د سبکتگین زویا، الله دې وبخښه ځکه چې زما وارث سره دې امداد وکړه. دعا ورته نبی علیه السلام په خوب کې وکړه چې د خوبه راویښ شو، وی دا خو زما هغه درې واړه سوالونه حل شو. جواب نبی علیه السلام راکړه، ځکه چې زما پړه کې دا سودا وه چې ما به الله وبخي او که به مې ونه بخي. نو نبی علیه السلام راته پخپله دعا وکړه چې الله دې وبخه. نو چې نبی علیه السلام چاته دعا وکړي خو خبره خلاصه شوه، الله دې وبخه. نو دا سودا خو مې همدله نه ووته، انشاءالله چې الله به مې بخي. دویمې پړه کې دا سودا وه چې زه د خپل پلار زوی اکنه چې ته مور مې غلطي کړې ده، پلار مې بدل دی. نو د پلار نوم یې راته واغې چې اے محموده، د سبکتگین زویا. نو معلومیږي دا چې پلار مې خپل دی، رمونی نه سوچای. او درېیمې پړه کې سودا وه چې دغه حدیث چې علما د پیغمبرانو وارثان دي، دا رښتونی حدیث دی د نبي علیه السلام، اکه اصل چا مقوله وینا ده. نو یې راته یې ده وویې چې اے محمود، د سبکتگین زویا، الله دې وبخښه، زما وارث سره دې امداد وکړه. نو طالب ته خپل وارث وویې. نو چې طالب یې وارث شو، د طالب استاد چې عالم دی خو یقینا وارث شو. نو دا حدیث هم درست ثابت شو چې عالمان دا د پیغمبرانو وارثان دي. وارث څه ته وایي؟ چې د پلار د مرګ نه کم پلار نه کم شی پاتې شو، د هغه د مرګ نه پسې تقسیمی. پلار مړ شو، جایداد پاتې شو، بچی تقسیمی دی، د جایداد وارث شو. پلار مړ شو او لارې موټر یې پاتې شو، بچو یې تقسیم کړی، د هغه لارو موټر وارث شو. نو نبی علیه السلام مبارک څه پرېښې دي؟ ترکتو فیکم امرین لن تدلو ما تمسکتم بهما،
دو سیزونه می پری خودل چه ترسو تاسو پا آغی منگولی لگولی نو گمراهان بنشه. کتاب الله و سنتی، یو دا الله کتاب و یو زما سنت. نو نبی علیه السلام چه کمشه دا وفات نپس پری خیلی دا الله کتاب و خپل سنت، اغا چا پا قبضه که رشتی دی؟ علماء و طالبانو. نو دا وارثان شو دا علماء و دا کتاب. نو محمود غزنوی رحمت الله علیه دومره بزرگ سړی، دومره نیک انسان. نو خبره مې دې پورې کوله چې کله دا پاکستان او افغانستان او هندستان فتح کړل او په سومنات یې حمله وکړه، نو سومنات کې د هندوانو یو لویه ګرجه وه، د هغې بوتان خو یې ټول مات کړل. حکم به یې دا و چې بوتان ماتوي. یو غټ بوتو په هغه عبادت خانه کې، د هندوانو چې کومه عبادت خانه ده په هغې کې یو غټ بوتو مندر وتلی شادوی وی ګرجه نه مندر هندوان ورته ګرجه د عیسایانو هغې ته وایي، غټ مندر غټ بوتو. دا ټول هندوان ول راغلل او پخپو ورته پرېوتل چې صاحب دا یو بوت راته پرېږده، د وې نه بوت چېته پرېږدم مینت ته څه کوو. پخپو روغړېدل، لارې ورته پرې بندې کړې چې صاحب درخواست ته کوو دا یو بوت راته پرېږده، دا زموږ مشر بوت دی، دا راته مروانه وه، دومره پیسې بدله در څومره چې ستا خوښه. وې نه نه منم. وی سیب دا بوت به مونږ د پیسو سره وزن کو، چې څومره سره زر د ده په وزن برابر شو درې درکو دا یو پرېږده. مرګر ورته وی سیب دا یو بوت دې په ګنی که او بلا مال او دولت راله راکوي، نو مونږ به دې دا پیسې والو، په هغې به ځان له د جهاد سامان والو. زغرې او هغه زمانه کې چې کوم د جهاد سامان و، تورې او نیزې وغیره سامان به والو. دا یو بوت مروانه وه کنه، خیر دی پاتې دي وته بلا دولت راکوي. هغې وی چې خولې نه وباسه چې څومره سره در پکارې څومره دولت درکوو خدای یو راته پرېږد. محمود غزنوي خو فیصله ونه کړه، خو لږ غوندې دې خواړه مایل شو چې واقعي ډېر بوتان د دې په عبادت خانو کې او مندرونو کې پراته دي، دا یو دې مورته پاتې پیسې ډېرې راکوي. وی دا دې فیصله به سار لکوو. د شپې اوده شو، چې اوده شو د محشر لوی میدان دی او مخامخ جهنم دی، برقېږي دا اور پکې غرغنډې دي، د محشر میدان. پرشتو ونیوه، اسه پرشتې را کاږي، وی دې اور ته غورځو. محمود غزنوي اوس پریشان رپي، نور پرشتې ورته نه نه، دا خو مجاهد دی، بادشاه دی، ډېره لویه علاقه فتح کړه، دې به اور ته نه غورځوې. هغوی نیولې د بل لاس نه ځان ته را کاږي، دې به جنت ته بوځو. نورې پرشتې ورته وی نه، دې اوسه پورې بت شکنو بوتان به ماتول، اوس بوت فروش شو بوتان خرسی اور ته غردو، اوس پوری بوت شکنو بوتان ماتول، اوس بوت فروش شو بوتان خرسی اور ته غردو. بس په دې جنجال کې دی راویخ شو، چې راویخ شو بس په غشپه کې هغه خپل دغه فوجان را غوښتل خلک الا شابه ما خو په خوب ولید، الله را باندې رحم وکړو، شابه دا بوت ماتوي چې پرې نه دی. چې بوتي سنگ را رونی و منجوریان و خلکو ته وی اخوا شګنی سرونه نه قلم کو نه پریدم دا بوت نه خرصم پیسې نه ادم بوت ماتم. بوتي رونی و بوتي ساجیبه طریقې باندې پاغا مندر کې لګول، ګور د گمراهی جیبه طریقې بوتي داسې لګول چې په چته وته مقناطیس لګول، په ځمکه کې مقناطیس لګول، خي طرف ته دیوال کې، ګس طرف ته دیوال کې، اخوا ګیر چا پیر نو بوت په دامیانس کې ولاو. هر یو مقناطیس ځان ته راخ کړه، نه لاندې راته بره مقناطیس راکاږي ځان ته، نه بره ته ځکه لاندې ورته مقناطیس لګې هغې ځان ته راکاږي، نه ښي طرف ته ته ولې ګس طرف ته مقناطیس ته هغې ځان ته راکاږي، نه ګس طرف ته ځي ځکه اخوا ته مقناطیس په دیوال کې لګېدلې هغې ځان ته راکاږي. په داسې توازن یې دا بوت په دامینځ کې لګولو چې د مقناطیسونو هغه کشش یې ورته برابر کړی و چې په دامینځ کې نه پړېشته او نه تارسه چې ننوتل. علاقه دا بوت په څه پورې وی ځان دی، نه ځمکه باندې ولاړ دی، نه تارشته، نه پړشته. داسې خلک چې بم راغلل وی دا خدای دی، ګوره په دا هوا کې ویزان دی، دا زموږ خدای دی، نه په ځمکه پروت دی، نه په بلشي پورې ویزان، نه په هوا کې پروت، دا خدای دی. چې محمود غزنوي راغی دیکې ورکوي شي ده نړقي بیا دا چلوکو وی دا آبادي روانه کوي تاسو، چې یو دیوال یې سنګ روان کړو، د هغې هغه مقناطیسي هغه سیسټم چې ختم کړو، بوت په شلق دی بل دیوال راوتختې دې سره وجنګېد، دې مقناطیس ځان ته راخ. او دا خو یې په دیوالونو کې ورته مقناطیسونه لګولي دي، خیال دی نه. زمونږ په دې علاقه کې یو تعویزګرو، دا تعویزونه به دا کوډې موډې به یې کول، نو کټ کې به
چې خزرال اکثر اخذ پدی مصیبت اختی نو کټ کې بهم پالنګ به کوټه په دامین کې خخ کړو ا اذا کې خو دی نو چې سو بدل تکینه یوس به د غیب عالم تعویذ د تل تر وغورځي نو تعویذ په کټ کې را پریوت ای وګور د غیب عالم را وغورځو نو زه ماشوم هم زوکه یو ځل تلو چې د لالم دروازه مې کولاو کنه غصه خو راته وکړه خو دې با ته دلته کوټه ته سره راځي خو ما نن دارو لیدا اغش اغم اغشی می ولید په دیوال کې سوله کړی او پکې پیپ لگولو نو هغه کې تعویذ به کې خو د نو هغه خاون به هغه ته نه پوکې ورکړو نو دلته برا پرې ود دا سه لو په خدای قن کو حیران بشي امو خلکو سر پیسې مې لري شي اجه تا پیجې نه کنه تعویذ دل کوم سبا راشه چې سبا ورشي نو کوړه جوړ کړی نو د پلار قبر ته لخه کړی او مغه خخه کړی نو ته ورشي لار چې د بابا د قبر سر ته لکوړه خخه کړی چې تور کړه وی باسي خو دغه خکړي نو وګوره د غیب عالم الکه د غیب عالم نشتا پیریان شتا او پیریانو سره غیب نشتا غیب چا سره دی الله سره سليمان عليه السلام په خپل جمعه جوړو په پیریانو عمل کو اے قران کې الله وي اوس مون قران نه انکار یا نه سبق جمعه ته جوړو لکه مرګ وخت راغی وی ایا الله اوس بس کوم دا خو کده مړ شو مودي پیریانو ته پته ولګیدله نو دا جمعه دا کار خو دوی نیمګړی پریږدي وی دا څه وکړه چې کینه په خپل ممبر او دی کې ځان ته د امسا کېده زه به ساتم هغه امسا دقه چې زنې ته پرته ده او الله ته سه وویسته سلیمان علیه السلام پیریان لګیا دي کار کوي چې کار کوي دي دقه چې امسا دغه ته زنې ته اړمه ده پیریان په دروازه کې راښکاره شي ګورو سلیمان السلام ابلته هلکه هغه په ممبر ناستې شبه کار کوي جمعه پیریانو جوړ کړو او دې مړ دې غریب ساته و تیرا جمعات جوړ شو چې جمعات جوړ شو چې ته وینې راغلی دی د پیغمبر وجود ګورې الله ساتي خا غزم کنه خوري دا هغه ویخه د امسا وینو وو چې ویخه وو امسا پرې وته سليمان عليه السلام پرې وته چې پرې وته پیریان یو بل دی او قران حکیم کې الله فرمای لو جن لو كانوا يعلمون سنگ الغيب ما لبسوا في العذاب المهين که پیریانو سره د غیب علم مینو د شپږ میاشتې به د جمعات په جوړولو کې په عذاب کې ولې پراتو دین نه دی خبر چې سليمان عليه السلام نو صوت راو زنه ته امسا اړمه ده او دغه ناشته نو پیریانو مریانو سره دیوانو سره د غیب علم نشته دا یو الله سره ده پام کوي دا کوټګر موګډګر او دا جادوګرم دوکه نه کې ختم نه کی نو سه بچی هغه بوتي سنگ کولاو ک په دامین ماته ک چې دا مات کې دنه د بوت خېټه د هیرو د جواهرات نه ډکوا دومره دولت قیمتي هیرې جواهرات پکې روتل دومره چې هغه خرڅ کړل نو چې هغه کافر او اندوان ولکم دولت ورکو دا هغه سلچند او زرچند دولت دا په خېټه کې پروت وره بوت شکان شو بوت مات ک دولت دا په خېټه کې پروت هغه په بوت څه کول غاغي دې تکتل زمارونو نو بوت پرستی بوتان جوړول بوتان خرصول بعض خلک زمون په دغه کې ګرځي په دا ډیرو مېرو کې هغه نه بوتان نو باسي خرصي دا لا ډیر لوی ګناه ده چې ته خرص کې خواږی ال تکي اورس عبادت یې کوي یې په عجیب ګرونو کې کیږي نو مې شو نه پکې نو بوتان جوړول بوتان خرصول د قرنګ د زیر وخت تصویر یا ځان سره ساتل به ضرورته د ضرورت غمه درته خو دا ټوله ګناه ده الله دې موږ دې نه محفوظ وسه عبد الله بن ابي لوی منافق دی شو رئیس المنافقین به وته منافقانو سردار په جبه خو مسلمانونو نبی علیہ السلام سره باندې جنگونو لام ته جهادونو لام غنیمت به مو ګټاو دا غری ځان به مخو چې ګنې زه خو مسلمان او چې کله به موقع منتدا نبی علیہ السلام د خلاف نو منافق او هغه موقع به نه ځای کول یو جهاد کې نبی علیہ السلام سره مرګری یو مهاجر او انصاری مهاجر د مکه مکرمه خلق او انصاری د مدینه شریفه خلق اغه دوار یو بل سره جګړه وکړه مو حاضر لګی شو غنسواری او سپېړو په بوران شو غنسواری چې غړ یال انصار هي انصار را شه دي مهاجر والو انصار را من ډکلې مهاجر چې غړ یال المهاجرین اے مهاجرین را شه انصاری سره می جګړه مهاجر را خپل مرګري مرسته لرال انصار را خپل مرګري مرسته لرال نبی ته مواز غوري دو ما هاذا الصوت دا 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 سواز دي دا خو د جاهلیت आवाज و دي دا خو پکې نشته چې دا انصاری دی دا مهاجر دی دا ټول مسلمانان دي ټول آدم علیه السلام اولاد عبد الله ابن ابي خدای مدینه سره مدینه شریفه هغه چاوته وی ګور راشه د مونږ د مدینه غنصاری او مهاجر و دا خلینه ډیره سپک خبره و ده چې زی ویل نشو د نبی علیه السلام او د صحابه او پښان کې
ډېر سپک. او بیا دا ویل ان رجعنا الى المدینه لیخرجن الاعز منها الازل. صبر وکې وای چې مدینه ته لاړ شم کنه نو موږ عزتمن خلق یو عیاذن بالله دا ذلیل بدل او باسه. نبی علیہ السلام او دا مرګری یادو اگر دې نه فائدہ واغسته چې د انصار خو دې وخت خپه شو نو راشه موقعه انصار وته په قلار کې نه کاکا دا خو هغه په وخت کې سړی باندې د قومیت هغه غلبه غوندې راشي. مهاجر خو زموږ ورونه دي انصار او مهاجرین دا سرونه داسې چې داسې به د مور سکرونه هم نه خو دا خبره یې د خولې نه وته. یو صحابي فرمایي نبی علیہ السلام له ورلم چې د الله رسول عبدالله ابن ابی خدا خبره وکړه دې زر را غوښته دې خوراشه تا دا خبره کړې قسم یې وخوړه ما نه ده کړې هغه منافق وه. صحابي وایي چې خپه شم وایي نبی علیہ السلام ماته وګوره دروغ وایي په سړي باندې بس ډېر خپه شو چې مدینه شریفې ته څنګه نبی علیہ السلام ورسېد الله دا آیات نازل کړه چې دا خبره دې منافق کړې ده چې که موږ مدینه شریفې ته واپس شو نو موږ عزتمن به دا ذلیل او باسو. د دې عبدالله بن ابی منافق زوی دې دغه نوم عبدالله راغی نبی علیہ السلام ور ایمانی جذبه دې کړ الله رسول زما پلا ستا په شان کې ګستاخی کړو او عبد الله کړو وې ما دا ورې دي چې ته زما د پلار د مرګ اعلان وکړې او وجنې نو په بل چا مو وجنې سيټ که زما د پلار وجنې نو ماته حکم وکړه اچ چا باندې مړنه کې اوس به زما د پلار سر ستا د خپل کې دلته پروت اوس دوه منټه کې دلته راغستو خپل چا مړنه کې دې د ایمانی غیر بلاری د نبی علیہ السلام په شان کې او صحابه په شان کې ګستاخی وکړ ورته وینا پرې د میچ ته زما پلار د سر ته قلم کوم د تیر وینا دا کار باندې ما نه دا غد مرګ اعلان کړی دی او نه تا ته ویل چې ته مړ داسې باندې سره د دې نه د لال د مدینه شریفه نه بار و دا پلار په ساری باندې سور را روان دی ولا مخه لا وره دا پلار د اخیار د عبد الله ابن ابي کی د زوی مجور ملاقات لره را کوشه لاره دا استنا کوسکو دا غریوان نه کله کونی دی زوی دا خپل پلار دا غریوان نه دی او ته بچی ته زما زوی نه عبد الله ویم او د دې دوالو یو بل سره دومره مینا و چې دومره مینا د پلار او د زوی چا سره وامن یو بل سره وامن چرته د بل دومره مینا و زما پلار بچی نه وی ولا زما ستا غمینا وی بالکل بابا زما تاسو سره ډیره مینا او ستا ما سره ډیره مینا او د رسول الله مبارک نه خلاص تاسو سره مینا زیاته نه ده د ټول دنیا په مقابله کې تا اخلم ته پلارې او د رسول الله مبارک په مقابله کې تا باندې لاړ نه ته څه شي تا د زما د خپل پیغمبر په شان کې دا ویلې چې هغه بی عزت لري او عزت منه دا دی ویلې تورې او پسې راو وستو سر ده نه پرې په پرې دم به چته یا بچي دا څه کې پرې دو بچي مچې دلته پرې دو سر دې پرې کوم اوس به دا وې انا الازل وهو الاعز دا به چې ز ذلیل مو د خپل پیغمبر عزت من دي کدا دې وې پرې دم دې او کدا دې نوې سر دې پرې کوم نو دا پلار یې سوې دا منافق وی انا الازل وهو الاعز ساسو دا پیغمبر چې دی دا عزت من دی او ز ذلیل دی به بیا وایا بیا په وې وی بیا وایا درې دلې په وینو پلار نه غریوانی ولا پرې مسلمانې ایمان دی ته بیا پلار او رور او تربور نه پیجنې خو یاره چې په سچ او په حقیقت کې د الله او د رسول محبت او مینه د انسان په زړه کې پریوځي ګوري په سچ چې پریوځي. حضرت ابو طلحه رضی الله عنه با په احد کې جنگ کې په غشو باندې گزارونه کول سخت غشي وشتون کېو غشي به وشته او د غشو په وشتو کې ډېر ماهر و چې غشي به وشته نو هغه به رساله کېده وې نبی علیہ السلام سره چې څومره غشي وغه ما تر وغورګل چې شابه د زمان امواله او چې پلار به سوک تغ لیندې والا نو ورته به چې غشي د تغورده نو چې دا به غشي وسته نو وی نبی علیہ السلام مبارک بخاری شریف کې حدیث ته په دې تندی و تراس لاس کې خو دا قتل به چې دا غشي د کافر په وجود لګي کنه لګي دی و تاسو دا دې ته مينو وی دا الله رسول مګوره مګوره اخو غشي دا ځکه چې زه غشي ولم نو دشمن ما باندې گزار کوي اغوی ما ولی نو اسی نه تکه تاو نلگی نحری دونه نحری که زمان دا سینه ستا دا سینه نمخ که دا تا زمان شا تا ادره که نو که اغی غزار که زبا لگم تخو با نلگی کن دی تمینه وی نو دا دوار و جهان و مبارک سردار ور تصوی الله اکبر دو صحابات دا دمین لفظ ویلی دی قسم پا اللہ دو نا علاوه دا دمین لفظ نبی علیہ السلام چاہتا من دی ویلی دا چه بغش راخ که کنا نبی علیہ السلام ورلاواز ورکو
ارمي يا سعدو، ها هذا سعد بن ابي وقاص تريشه خطا شو، ارمي يا سعدو فداك ابي وامي، اولى يا سعد زما مورو بلار ستان قربان، مورو بلار مدرنا قربان اولى. نجناب دا حضرت زبير تے بھی دی و حضرت سعد بن ابي وقاص تے دینا ما سوا بل چاہتے دا لفظ نہ دے بھی دی زما نبی علیہ السلام مبارک ورتا ہوئی چی اولا ما مورو بلار ستان قربان دا ولی دا غاغ امین ہے کتن. بخاری کی راضی دا حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ لا سون شل شو، لا سون اولا گی دل شل شو پس چی دا کم وقت سخت شوند دا پا دی خپلو لا سونو با دا نبی علیہ السلام نغشی تن بول او با کسو دا سی دا محبت او دا مین دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت خبیب رضی اللہ عنہ چی کم وقت پانسکاو دا مکی مشرکانو او دے اگا پانسکار تا براو خیجاو، حضرت خبیب رضی اللہ عنہ پانسکار تا براو خیجاو پلرگی پورے براو تڑا اوز بے پغشو باندے وجود چٹنی کئی یرا وی ارمان دا ارمانو کچی اوز دا سی وای چیر ارمان که زما پا زید دل تا کی اوز زمان پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تللے وی او زد اخپلو خد سر و بچو سر می مزیک کولی نسخ بوا صرف دا ارمانو کنو پری دوری پا دا ارمان خسن نکی گی نا غدل تا مونگ را وستیشو خود تا تا پی فیدا لسی تا پری دو در ارمان خو که دا مونگ دا سی واج که دا ما پا دیو سغی وی دلتا وی چه دا خبر حضرت خبیب واری دلنو یا خود دا مرگ تا تلالی شو نو سالی خام خواد چی مرینو لگون دیو بوٹی رنگی وی نا گانه مخراسور شد ابو سفیان دا دی سووی وی قسم پا اللہ تخلا داوی زد خپل زان چٹنی که دو تا تیاریم خورا دا خپل پیغمبر خپی تا از غی تلو تا هم نیم تیار که دا خپی تا غنه ورسی از غی دیو رسی دا مولشم پروانه دا کمی غلطی خبری یارا وی ارمان افسوس چه دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مرگری دا سی جانی سار موچه تا نیلی نو پی غشو پنیزو یا اوه ها شهید شو اللہ غلط سی لور کئی وره محبت رو کن نو چه کلا ملکی دا نو دا اغزینا پنک او یا اللہ وی زمان سلام خو پیغمبر علیہ السلام تا ورو رسوا نور خوی سواسم نیشتا خو دا ما یو سلام خو ورو رسوا نو نبی علیہ السلام مبارک ناستی پا محراب کے فورا نیرا رنگ داسی بدل شو اسی مصر فکر و تا پتر ایو علیک السلام یا خبیب اے خبیب پتا دی سلام صحابہ ورطی اللہ رسول اولی وی ما تا دا خبیب سلام حضرت جبریل علیہ السلام اس پدا سات رو بیتا او اگر کافر و شہید دا گورا دام یا علوی خبر او بیا و پسی نبی علیہ السلام صحابہ و لیگل وی لار شے اگر وجود روز پڑے و رویلے ولی که وجود بے ویزان دی سو میاشتے او مارغان برازی وقت بدی تختی دا و در روز پڑے از صحابہ فرمائی چی منگ سنگ ورلو وی کافر گیر چا پیر تو دی رده دا وجود نو سو کیا کئی وی دا نبی علیہ السلام وی ناوا وش پدا وی منگوی چی رده چی پور شو وی چی ورلو وی قسم دی اگوی یو منگ تا نیغ نی بٹ بٹ گورو منگ نی نی وجود مولا را خلاص کر وجود را خلاص هم که زن سر پا اس بانده اگه وجود که خود او مرامن نمید اشار وقتی شو چه اگه او قتل دا اگه وجود نشتا حالا کسی شو اخو چاوله ده مندی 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 وی مونگ روان یو ناگان را پس کافر رو رسیده مرگری تا میوی که دا کافر خدا غدی رو رسیده اوس بس که واخو مونگ امرا نیسی او اس زمون درون دی منده نشی والی زکا چه یو پی سلی ده یو رسیده خوبیب ده کند اگه جوسه ده ای چه کافر را نزدی شو مونگ پوی شو چی دی خوست مونگ را گیره ای نو آخو بیبم پز مکو گرده چی دی خواست مرده اس مونگ سوک ور سر اس مونگ خو از درون دی منده نشی والی وی زانم بچ که و رب العالمین اگه سر اس احسانو کم چی اگه مسیگ زمکی تکوز که زمکا وش لی ده اگه پی ده پاس ورنه نو بلیع الارض و توی بلیع الارض ناو سر اللہ یو احسانو زمارونو زمون ایمان بده که زمون با ده نبی کریم صلی اللہ علیه و سلم سره ده خپل ځان نه ده خپل پلار نه او ده ټول مخلوق نه محبت و مینه زیاده او که ده چام په ده غمینه که په ده محبت که لگ غندم کمی وی لگ کمی نو ده مسلمان نشی واقع کرده بل با زمون ده ایمانی که کم سلیم ده نبی علیه السلام پشان که گستاخی اکلا یاد ده گستاخ مرگری دی دام کافر دی او ما در تاوه که زمان در محققین و علماء دا مذب ده که مسلمان مرتد شی و توبه واسی خو مسلمان بشی در کفر نبا خو که در پیغمبر پشان که کنزل و گستاخی کردی اپا توبه بنا مسلمانی او چه مسلمان مسلمانی دا اغیر پدلو که بعد اللہ در رسول سر مین خام خیل او چه مسلمان مسلمانی نو که در اللہ در رسول سو گستاخی و که
الله خو دې څوک ګستاخي وکړي، زموږ خالق دی، زموږ مالک ژوند هغه راکړی دی، مرګ یو ځل مرګ دی کړی، عزت هغه راکړی دی، دا چې څه دي دا ټول الله راکړی دی. چې مسلمان یو په الله ایمان د الله ګستاخي به برداشت کړي؟ رسول الله مبارک څومره احسانات دي موږ سره، قسم په الله چې دا موږ مسلمانۍ د هغه د برکت دا زموږ دا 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 چې الله ته سر لګو، دا سجده ورته کوو، دا وایي سبحان ربي الاعلى سبحان ربي العظيم، دا د چا د برکت؟ دا د رسول الله السلام د برکت. قسم دې زه خو وایم دا الله رسول ستا ډېر لوی احسان دی په موږ باندې. ما چې مدینه شریفې ته لاړم او مخامخ شوم نبی علیه السلام مبارک ته سلام میچو، نو ما هم دا الفاظ وویل او کتابونه کې مې لیکي، ما وی اشهد انک قد بلغت رسالت، زه گواهی ورکوم چې تا د الله تعالی پیغام خپل پیغام چې الله دلکم درکنو اتا رسول دی. دعا وکړئ الله زمونږ په حال رحم وکړي، الله زمونږ وطن د ګند او د بت پرستۍ او د بتانو تصویرونو د مصیبتونو خلاص کړي، زمونږ په حال باندې رحم وکړي، د رحمت فرشتې را باندې راولي، د غضب د فرشتو نه مستعفي. دعا وکړئ مریضانو ته چې الله تعالی ولا شفا ورکړي، څو قرضداران یې الله دې قرضونه خلاص کړي، او څه بعضې کسان مردگان وفات شوي دي، ما ته خو نمونه یېر دي پرون ما ته چا ووي، او نو خار والا هغې ته دعا وکړئ چې الله مغفرت نصیب کړي. زمونږ په دې کلي کې یو دوه کسان وفات دي، خو ما نه نمونه یېر دي، وروسته راته پته لګېدلې وه، یو د بامبو خیلو کندې کې یو زنانه وفات شوې ده، او یو بل مونږ ته دلته کې د هغه بل خټ کې څوک پاتې شوي، دعا وکړئ چې الله مغفرت نصیب کړي، الله زمونږ په حال رحم وکړي. اخر وقت دم پخلی لا کریم نزد پوچ لا اله الا الله محمد رسول الله. نارینا اولاد خواهش دې سه وظیفه یا نو اعمال خوشتری ستاویزیم وی او الله نه سوالم کوي چې الله ولا ورکی لیلا و مجنون ده عشق ده وجن اسمان ده خلا ده روخ قصه ده خان اسمان ده ندی خطر ده ما ده خپل دوینوم خضر خودره خضر نه خضر اصل خزیر دی، خزیر خزیر نوم که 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 دی، نو دا خبر را بدنه دا دا دیوی که دا مون پا کلی که دو جماعتونه دی. مسئله دا شده چه پا کم جماعت که دی او دست او که، نو ام اق جماعت که بیا منس کوا، دا قیده را جماعت تا چه داخل شو پا کم جماعت که در بانده بانگ وی بانگ، نو دا بی ضرورتا بیا دا اغ جماعت نوطل منه دی. آن کسالی او دست نی او زی، یا مثلا بل سعوذر پیخ شو امام دی بل جماعت کې زینو خیر دی، خو چې په کوم جماعت کې در باندې بانګ اوه دا مسله ده، نو بغیر د دغه شرعي عذر یا طبيعي عذر دغه جماعت نه وتل بیا منه دي. دا نور مسائل دي، دا که بیا بل جمعه به مخ نه وخت دي. قبر عذاب د مؤمن د پاره نشتا او دارنګ صحابي او نبي د پاره هم نشتا. دا څه موایا چې مسلمان نیک عملی اغل د قبر عذاب نشتا، بدعمل مسلمان له قبر عذاب شتا. خیال دراغی دا سعد ابن معاذ دا قبر عذاب نده لاغلی خواه اغا زمکا را جخته دل لاغلی دی، را جخته دل دی دا پارنه که دل عذاب ورکو، که مسلمان نیک عملی اون پی زمکا را جختی گی، دا سی را جخته شی لکه بچی چی دا مور پا غیق کی و مور پی دا خپل غیق را جخت کی، او لک زور دی بچی لور کی دا بچی وی مور سر می خوگی گی وجود می خوگی گی لک نور را زور را نورم لک زیاد را کا پا دا طریقه نا عذاب دا پارنه. شیخ والهند سر مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمه الله یو ډیر لوی عالم او بزرگ تیر شوی دی، د دا روم دیوبند شیخ الحدیث پاتې شوی دی، هغه لیکي وی مدینه منوره ته لاړم، الله دې مونږ ټول بوتي وی چې ته لاړم واخوا خو دا دومره لښ نو لکه دا اوس چې څومره رشته او خلق زیات دي، وی مدینه منوره کې یو ځای کې دیرم، وی هلته به م ډوډۍ وخوړله یو کمره کې، نو وی بیا یو کړکی وه او دا کړکی نه به م د ډوډۍ هغه چې کوم باقي کوټي به پاتې او به م د بار وغورځو، لکه یو طرف به ورته م وڅنډل هغه درستخان به م وڅنډه، وی یو ماشوم به راته داسې رکوټې غوندې بچي، نو چې هغه به راغې وی اقه د کړکی شا ته به ودرېده او د ډوډۍ هغه کوټي به یې راغونډول، وی هغې نه به یې څه وخوړل او څه به یې په خپل څادر کې واچول، وی بیا به بلې کړکۍ له ورغې د قاضیانو به ډوډۍ خوړه او د کړکۍ نه بار به هغه کوټي غورځول، هغه سړی ډوډۍ به غورځولې ترکاري به غورځوله، وی دغه ماشوم به په دې کړکو ګرځېده او ډوډۍ پوټي به راخېستل، څه به یې خوړل او څه به یې څادر کې چول وړل به. شیخ الهند صاحب فرمایي وی عورت مې دا ماشوم له لاسه ونیچي، بچې دا ته څه کې، دا ته څه کې، او دا پوټي چې غونډۍ دا کم خوړې،
وی هغه ماشوم ما ته وی چې زه یتیم یم، یو مې مور ده او څه میرونه خویندې دي، او زمونږ هیڅوک نشته چې مونږ له ګټه وټه وکړي. مور مې په پرده کې په کور کې ناست دی، او زما نور وروڼه یتیمانان ماشومان دي، زه په کې مشر یم، او دا مشر هم دلسه دولسو کالو، زما هم څه مزدوري نشته. نو زه دقه د اجیانو په دې کړکو باندې ګرځم، او چې دی کومې ډوډۍ وغورځی دقه ډوډۍ روچتوم، نو هغه څه په خپله وړم او څه مور له وړم، اوس هغه ماشومان وروڼه خورو، دقه زموږ خوراک دی. ویړه مې ډېر زیات خپه شو چې خدایه دې ماشوم ته ګوره، او د پیغمبر علیه السلام د کلي ماشوم ته ګوره، او د دې ماشوم دې جن ته وګوره. ما ته بچی د کوم ځای؟ ما ته وایي چې الحمدلله د مدینې منورې خو رحمت د خدای پیدا کړ. ما ته بچی د بار نه راغلی دلته اوسېږې، او که نه ذاتي د مدینې منورې. ما ته وایي چې نه، الحمدلله من اولاد الانصار، موږ خو د پیغمبر علیه السلام د انصارو په اولاد کې یو، چې کوم د نبی علیه السلام د مدینې منورې خلک و. چې دا لفظ یې د خولې نه ووت، بی اختیاره مې وژړل چې یا خدایه انصار خو نبی علیه السلام فرمایي داسې به کمیږي لکه مال که چې څنګه اوړو کې ده، داسې به لږ پاتې شي، داسې لږ انصار پاتې دي. او دا ماشوم په دې فخر هم کوي چې زه د نبی علیه السلام د انصارو بچی یم، او د هغې د اولاد نه یم، او دا د دې رزق دی، دا ډوډۍ ده. وایي ما ته بچی یو کار نه کوي. وایي ما ته هغه ماشوم وایي چې بابا څه وی ای مې چې داسې چلوکه لار دې نشته وی نه، سرپرستي نشته وی نه. وایي مې چې داسې چلوکه چې ما سره لاړ شي هندوستان ته، دارالعلوم دیوبند یو لویه مدرسه ده، زه به ځان سره هغه مدرسه کې داخل کړم، علم به در باندې وکړم، الله به درنه یو ډېر ښایسته ښکلی عالم جوړ کړي، او داسې به دې ځان سره ساتم لکه پلار چې بچی ځان سره ساتي. زما به لکه د زوی غوندې، او زه به ستا لکه د پلار غوندې خدمت کوم، او ډوډۍ به هم در کوم، جامه به هم در کوم ما سره دی. او چې خدای پاک درنه ښکلی عالم جوړ کړي، بیا دې خپل وطن ته راځه. بیا هغه ماشوم ډېر خوشحاله شو چې بابا نه خو ډېره ښه خبره چې ما نه خدای عالم او ملا جوړی. ایمه چې زه مونږ سره سلام کا په پلان کې تاریخ به مونږ روانېږو، نو که ته دې قافله کې مونږ سره به روان شو، وی ډېره ښه. وی به هر صورت هغه ماشوم مې رخصت کړه. وی یو ورځ زه را روان یم، او د جومات نه مسجد نبوي مبارک نه بار ته راووتم. نو چې سړی بار ته راوځي باب السلام باندې یا بابی جبریل باندې، د نبی علیه السلام د روزې مبارکې د پاسه چې کوم شین ګنبد دی هغه پرې ښکارېږي. حاجی صاحب محمد امین وایي که نه، وی شین ګنبد نه را بهر شه محمد رسول الله، د امت د حال خبر شه محمد رسول الله. ټول وایي صلی الله علیه وسلم. وی داسې مخامخ کې وته ګنبد مبارک ته ولاړې، خلک چې ودي وی دا ماشوم را ته راغی. وی ما ته انتظار کې ولاړو. وی ما ورته وی چې بچی رالی. وی او کاکا جی رالم. وی ما ورته وی چې مور سره یې زما خبره وکړه، مشوره دې وکړله. وی ما ته وی چې او کاکا جی مور سره مشوره وکړه. وی ما چې څه وی درته مور. وی کاکا جی مور خو مې ډېره خوشحاله شوه چې بچی بالکل لاړ شه ورته نه. زه خیر دی، لاول خو دې خدای عالم که چې مولا درنه جوړ شي، او که عالم درنه جوړم نه شي که نه، نو دې بابا سره لاړ شه، زه ستا د یو کس د نفقې او د ډوډۍ نه خو به خلاصه شم که نه. دومره په هغه مور د بچو بوج چې که علم هم نه کې که نه، خو زه له ډېرو بچو یتیمانان را ته را په غاړه دي، یو کس ډوډۍ خو به د بل په غاړه ور وړي، زه ستا ډوډۍ خو به ډوډۍ نه خو به خلاصه شم که نه. او ځکه علم دي وکه خو که دې ونه. وی مور مې ډېر وی چې دا ټکې را لوی دا زړه مې داسې درد وکړ چې خدایه، یو مور نن د دې خبرې تقاضا ورمان کوي چې یره یو بچی مې د بل په غاړه شو ډوډۍ ورکوي، او زه د نفقې او مجبوره مو غریبه مور یې کنه، اخو دا حیا خدا او باقی مزدوری نه کولا. ویرې مې خپه شو مې چې بچی ډېر خلک خپلان کې ورو زمون قافله دی، او بس زمونږه بلډینګ تراله چې ځان سره دی بوزو. وی ما ته وای وی چې ته روان شې، ما دې کاکا جی له غوندې ودرې سیف یا عم له ودرېګه. وی ودرې دم وی چې ودرې دم نو ما ته داسې دې شین ګمبت مبارک ته وکړه. ای ما ته چې ته ما کوم وطن ته بوزې، دال تشتا دا ګمبت دال تشتا. وی ما بس کوی شو چې ماشوم کو خیال سره دی. وی مې بچی کدا ګمبت ال ته وی دلته مونږ څه کول، خدا خپل تلې تر مونږ پیسې لګو وخت ضایع کوم خو دې لا راځو کنه، کدا ال ته وی دلته مې څه کول. وی ما ترې کاکا جی خپه کې ګاما، دا نارې مې قبولې دي، دا ټوکلې مې قبولې دي، دا سپورې مې قبولې دي، دا جان را پس خوردی او دا ډوډې بټولوم، لیکن د دې ګمبت پرې خودو ته تیار نه، نه مې علم پکار نه مې مولای پکار نه، خدا ګمبت نه پرې دم. رونو دا ولی
هغه پدله کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عشق پروت ده. دا چا پدله کې چې د پیغمبر علیه السلام عشق او محبت پروت دي، دا هغه د درو دیوانو د دوري سره به محبت کوي، دا هغه د احادیثو سره به مینه کوي، او دا هغه د خبرو سره به محبت او مینه کوي. نو زمونږ د خدای او د پیغمبر سره مینه محبت رو مشته او که نشته جواب راکړي ټول وایي الحمدلله مینه شته. نو مونږ به د خدای د کتاب سره او د پیغمبر علیه السلام د احادیثو سره مینه او محبت کوو. عالم سره ولې مینه محبت کوي؟ په دې نیت کوه، په دې نیت مه کوه چې سپینې جامې اغوستې دي او زما کلي کې اوسېږي، نه، په دې نیت ادې د خدای او د پیغمبر د کتاب عالم دی. یو حافظ سره ولې مینه کوي؟ لکه دا حافظ صاحب دی، ندی حافظ صاحب سره تاسو ولې په دې خیال مینه مه کوئ چې ردې دلته زموږ په دې کلي کې اوسېږي او یا دې معذور دی مسله زبانده سره مدد او مهرباني پکار ده، نه، په دې نسبت چې د خدای د کتاب حافظ دی، د خدای د کتاب خدمت کوي، په دقه نسبت د سره تاسو محبت او مینه کوي. دا محبت او مینه ستاسو د سره نه، چا سره نه، بیا د الله ذو الجلال سره مینه او محبت دی. او چې څوک د خدای سره او د خدای د کتاب سره مینه محبت کوي، رونو د هغه نه سعادت من او عزت من خلق ولې په مقدس مکه نشته. نو دویمه خبره مې رونو دا کوله چې د علماو سره، حافظانو سره او قاریانو او طالبان د علم سره به مینه محبت کوي، د هغې اکرام او عزت به کوي، د هغې به خیال ساتي، د هغې به قدر کوي. او چې بیا کینې مونځ کوي، یا خدایا که ماره دې طالب قدر وکړو، یا خدایا که ماره دې حافظ صاحب قدر وکړو، که ما دوی ته سلام وکړو او د دوی سره مینه وکړه، نو خدایا خالص کا د کتاب د مخه یو چې تاسو دا چل وکړې د مانځه نه پس او خدای نه داسې سوال هم یو کې خدای زه خو ستا د کتاب د مخه ردوی قدر کوم، نو خدای تم زما قدر او عزت وکړې. تو وایه چې خدای به ستا قدر او عزت کوي او که منه کوي، پوچ په ځان مه راولی یاره بس نه خلاصېږو ته. نو دا ګورې، زه یریږم په هغه انسان چې دا خبره کوي، نه خدا هغه پکو په ایمان یریږم چې نه خلاصېږي، خدا هغه خو د کتاب او د قرآن خدمت کوي. نو چې د قرآن نه ده وایي چې نه خلاصېږم، توبه وباسئ له دې خبرو نه، ښه په شوق سره مینه کوي. هرونو درېیمه خبره مې دا کوله چې کم خلک اوس د قرآن سره مینه کوي او د طالب سره مینه محبت کوي، د هغې به سانجامې لکه دا ستاسو د محلې خلک، د علاقې خلک. ځکه حافظ صاحب نه مې ورته پوس وکړو، څومره طالبان دلته؟ دومره طالبان ډېره دي، او دومره ماشومان ډېره دي، دومره حافظان دي، د دوی د روډۍ څه انتظام دی؟ دوی روډۍ د دې کلي دا خلک چې څومره د وظیفې غواړي. نو چې ستاسو په یو یو ټوکړو یو یو نوړۍ باندې یو ماشوم حافظ جوړ شي، دلته کې به شور هم کوي، دلته کې به لګي هغه تلاوت به هم کوي، او تاسو په مینه او محبت سره هغه برداشت کړو، ستاسو د پاره دا ډېر لوی سعادت دی. استاذو نه د عزت قوم په مقدس مقبل نشته. حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه فرمایي، یو حدیث یې نقل کړی دی، حافظ ابن کثیر وایي چې کله د قیامت ورځ شي، رب العالمین به دا خلق وبخي، نو بعضې به بی حساب بی کتاب بخي، او بعض سره به حساب او کتاب کوي. په صحیح مسلم کې یو حدیث دی، نبی علیه السلام فرمایي چې او یا زره کسان به خدای پاک بغیر حساب او کتاب جنت ته ولېږي. ټول وایي الحمدلله، او یا زره کسان. لیکن ګورا ما چې دا حدیث واورېده، لکه مې وي خدایه او یا زره کسانو کې خو مونږ نشو راتلی، ځکه او یا زره کسان خو صحابه کرامو تعداد زیات دی، نو په هغوی نه پوره کېږي. بیا یو بل حدیث په مسلم شریف کې دام شته، وایي دغه او یا زره کسان چې خدای پاک جنت ته بوځي، یو یو کس سره به او یا زره ملګري وي. ماوی یرا دیکھیں مشکل ہے نا، ولی ذکر صحابم ڈیر دی او تابعینم ڈیر دی ایمم ڈیر دی نیکان و صلحاء و علمام ڈیر دی اخو ڈیر شیری، نو مونگ با پکرا شو که مونگ با پکرا نشو. بیام یو بل حدیث کولی دا دام پا مسلم شریف کی دی، نو پا غیم انا ریر پشالا شو، او یادر با جنت دی هر یو سر با او یادر مرگری میں دیکھ خسوال نہ پیدا کی گی. بل میولی چه بیا با خدای پاک دری لپ را والو جنت تبه ورودی، نو می که دا خدای پا لپا کرانو شنو مونگ نزیاد بے خوند بیا بل نشتا. نو دا خو انشاءاللہ زمون تم دا چه دا خدای دمرا لپا دا چه انشاءاللہ مونگ با پکرانو تولو وای الحمدلله، دا دا خدای رحم دی. رونو ولی چه خدای پاک مونگ با ایمان را نصیب کا، او خدای پاک دا آخر زمانه دا یو دیر بہترین پیغمبر امتیانو گردولو، لکه زمونږ د پیغمبر علیه السلام نه غوره پیغمبر په ټولو پیغمبرانو کې نشته. یو د خدای نه مرتبه کمه ده، نوره د هر چا نه زیاده ده. ټول وایي الحمدلله چې دومره عظیم پیغمبر خدای راکا او عظیم کتاب خدای راکا قرآن حکیم.
او کل امت خدای جوړ کړو نو چې دومره خدای پاک مهرباني وکړه نو انشاء الله چې الله به دا مهرباني وکړي. دا زمونږ د خدای نه تمه شته او ټول وایه چې الحمدلله دا ثمره د خدای نه. نو دا خلک به خدای پاک دي ساو بې کتاب ولېږي هغې پس به اعلان به کېږي چې شهیدان دې روان شي او سفارش دې شروع کړي هغې به خپل سفارشو کې روان به شي. بیا به اعلان وشي علما دې روان شي خپل سفارش دې وکړي او روان دې شي که څوک بوځي عالمانو ته بوځي طالبانو ته دا چې کوم دا طالبان دي هسې جامې شلېدلې دي که نه دا حافظان زه جنت ته دی به وایي دا نور چې دي که نه شهیدانو ته بوځي دومره کسان بوځي ډېره ښه ده خپل خپلوان به دا سره کې روان به کړي. یا مثلا نور خلق کی شفاعت کئی دومره بوزه ډیره خلا لیکن طالبان او مولیانو ته وی چیزه غریب خدای مو کونه علی کولی نه او جنت ته یو نزو ته واجب خبره ده زه جنت ته نه خدای مو کونه ولی نه ده خدای پاک مو سیم لري وی دا ما هم جنت ته ورځه کنه حساب کتاب کوم درته معاف کو او خیرات دې لګم جنت ته دې حساب کتابه حافظ ابن کثیر دا حدیث راوړی دی ګوره د نبی رسول الله وینا وی خدای نه ولی نه وی الله که مونږ ځو د علم په برکت ځو د قرآن په برکت ځو د احادیثو په برکت ځو او دا قرآن او حدیث چې مونږ زده کړی دی که مونږ سره ډېرو خلکو امدادونه هغې خلکو مونږ سره امداد نه وی کړی نو مونږ عالمان نه شو جوړېدی مونږ حافظان نه شو جوړېدی مونږ له چا ډوډۍ را کړې ده چا جامه را کړې ده چا جومات کې مثلا اوسولی یو چا کوټه را کړې ده چا راله اوبه را کړې دي چا راته مثلا بل یو فایده را کړې ده. نو خدایا اری خلقو په برکت خو مونږه دې مقام ته رسیدلی چې تم بخې نو کوس هغه خلک مونږ پریږده ولاړو خدایا دا خو هغوی سره ظلم دی مونږ نه ځو. الله ذو الجلال به ورته وفرمایي وی خطا سو هغه خلک پېژن چې کومو خلکو ډوډۍ درکړې ده چا جامه درکړې ده چا کوټه درکړې ده چا راسره امداد کړی دی وی او خدای پېژن وی وی زه کردې محشر کې او چې کومو خلکو درسره امداد کړی دی کله کې کړی دی مټ نه نیسي جنت ته داخل کې دارون ستاسو فضیلت دی کنه نه ټولو وایه الحمدلله. دې طالبانو سره مینه کول او مرسته کول دا یقینا جنت ګټل دي. امام طبری رحمت الله علیه ابن جریر الطبری دا یو لوی مفسر تیر شوی دی. بعضې حضرات وایي چې دا معتزلي لیکن محققین علما وایي چې نه معتزلي نو ښه سړی بهر صورت ښه سړی و حافظ و د قرآن حکیم او د قرآن حکیم مفسر و دې لیکي په خپل تاریخ کې وایي موږ په هندوستان کې یو ځای کې اوسېدو موجوده انډیا چې کوم دی بهارت هندستان کې وځي کې اوسېدو یو استاد نم زکلا کوله حدیث هم دې زکړه دین هم دې زکاو وې موږ سره خرچه خلاص شو چې خرچه خلاص شو نو یې مرګري راغون شو چې ځای چې خپل وطن ته ولاړ شو او چې پیسې روډ بیا برازو نکا مثلا چوټي وشي یا خرچه خلاص شي نو طالبان خپل کورونه تلار شي ځان سره خرچه راوړي نو بیا راځي اې موږ چې خرچه براوړو بیا براش بستر یې پوتا لې وی چې جمعات نه کوس چې په لاره ځو وی هلته کې یو هندو کاکاو دا یو کافر هندو دا چې کوم مشرک د بوتان عبادت کوي وی دا چیرې نو دی اوس یهودی یو یهودی سړی دی دا یهودیان دا چې تاسو ورته اسرائیل وایي دا یهودی سړی دی او دکاندار دی چې موږ په لاره ځو وی هغه راپاهې طالبانو څه کوي ای موږ ورته وی چې یاره بس زمونږ دغه خلاصه شوې ده خرچه او خپل کلي ته وطن ته واپس ځو وی چې سبق هم خلاص دی مونږ وی چې نه نو بیا به راځې مونږ وی چې او وی داسې کار وکړې چې زه خپل جومات ته او خپل سبقونه وایې او چې ستا څومره خرچه کېږي راځې زما د دوکان نه سودا کوې دغه د کریانې دوکان مونږ داسې یو بل ته وکتل یاره دا یهودي سړی دی کافر دی او دا څنګه دا سړی به په مونږ خرچه وکړي مونږ مسلمانان یو د خپل کتاب خدمت وی هغه راته وی چې نه خپه کېږي ما زه واپس شي وی خیر هغه بسترې رانه واخېستې جومات ته دننه کړې او هغه بسترې را لوس پړ دی چې څومره ستاسو ډوډۍ پکاري پیسې پکاري جامه پکاري زه به در کوم تاسو هر څومره چې موږ کې دلته کې یې مونږ وی چې ولې وی چې ستاسو د یو آسماني کتاب خدمت کوي لکه دا زموږ حافظ صاحب د شاګردان چې خدمت کوي د کوم کتاب خدمت کوي د قرآن تاسو د قرآن د یو آسماني کتاب خدمت کوي او زما په یو آسماني کتاب باندې ایمان دی چې تورات دی د یو آسماني کتاب باندې او تاسو یو آسمانی کتاب خدمت کوي نو بس بس تاسو خدمت کو وی بس مونږه د جسم مو دوا وی هغه مغه جمعه تی ته راکړو چې سودا لبا ضرورت راته نو ام اق يهودي دکاندار لبتو دا هغه نه بس سودا راوړل وی هغه باقي سبقونه خلاص کړ چې خلاص هم کړ بس هغه اخیری دعا هم وکړه له استاد نه هغه هم دعا رخصت واغی چې يهودي کاکا پیسې بدلولې ګوې نه ما د خدای درزاده لپاره در باندې خرچه کړې زه په مخه
وی بس را روان شورا کلی تا دیر مود پس سو کال پس حج لوی لارو دا بیت اللہ مبارک حج لا فجی حج لارو او دا بیت اللہ نگیتیا پیرا تواف کو فجی تواف ہم کو دا خپل ملگری اس من نمولیان جو شوید وی اغا یهودی کاکا چی دے اغا اس یودی کی دا تواف نبار بیت اللہ شریف ترخوا کی مطاف و تو چی کم دے تواف کی گی ناس دے وی ما اغا خپل ملگری توی چی ملگری دا دا پلان کی کلی دا پلان کی علاقی اغا یهودی بابا ندے وی ما تو چی دا ما خو پیم سر گی خوگی گی ممکن دا چی دا ام اغای وی چی تواف مخلاص کور لکی ناس دور سلام بابا سلام علیکم و علیکم سلام بابا یو تپوس دا نکم خپا کیگا خوبا نا نوالی خپا کیگا یہ تو دا پلان کی علاقی دا ہندوستان دا پلان کی علاقی کاکا خونے وی چی والی نیم ایمو ودیتا اگا دکاندار بابا خونے وی آدی چی اگا دکاندار بابا انتازو سوکے ایمو ودیتا چی مونگا اگا طالبانو چی ستاسو اگا جمعات کم سبق وی او بیا یو ذل روان شو وزارانا بیس تری واقش تے واپس دیکھو مون اگا طالبانو وی سری را پاس دورا ترغارا وی چی ناستو ایمو ودیتا چی بابا پسنگ حج دراغلے وی رات لیوی چی دخو خدای مسلمان کرم کرم وی ما تو چی سنگ خدای پاک مسلمان کرے وی تازو چی سنگ رخصت شوئے پا اگ قشپا خوبی نم تی پا کم اشپا رخصت شوئے پا اگ قشپا دا خوبی نم او پا خوب کمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او چی سنگ می پا خوب کی اولی دا وی زمون پا کور کی دا سی رانا شو چی دا سی رانا ما پا خپل جن کی چیتا نوالی دلی وی ور پاسی دم پیغمبر علیہ السلام تا وی دا دعاو جیانو سردار را تاوی چی مبارک شو ایمی چی ولی سید وی چی ستا دا ایمان فیصله شوی دا مبارک شو ستا دا ایمان فیصله شوی دا وی راوی شو وی خد تا میو چی خد دا مسلمانانو پیغمبر می پا خوب کیو لی دا اون باقش پا کی می خد راوی سکلا ای دا مسلمانانو پیغمبر می پا خوب کیو لی دا او دا قرنگی ما تقوی چی مبارک شا او ستا دا ایمان فیصله شوی دا لکه تا دا ما دا طالبانو خدمت کرده زمارا طالبانو خدمت سے کرے دے دے ایمان فیصلہ دے شوید وی خدمی وی چی سوریا ما مستا خوب بولی دے من دے مسلمانو پیغمبر پا خوب کیو لی او کور کی میرانا ولی دا او ما دے وی چی مبارک شا تا دے ایمان فیصلہ شوید وی دیار لس کسان زمون پا کور کیو او دیار لس وارو پا دق اشپلا یوشان خوب لی دلیو طول لارو دے جماعت امام لا دے مسلمانانو اغا وخم ایمان روڑو خدے پاک مسلمانی را نصیب دارون طالبانو خدمت یو عالم لکی وی شک میو یو سلی دی آقا وی شک میو شکو وی زما پده که شکو پدرو سیدونو که می شکو یو می پده که شکو چه العلماء ورثت الانبیاء چه دا حدیث چه عالمان دا پیغمبران و وارثان دی چه دا سی دی و که دا سی ندی یو می پده که شکو چه عالمان دا پیغمبران و وارثان دی حدیث کرا دی یرا دا حدیث سی دی و که دا سی ندی لیکن می شکو او دویم می دا شکو دا غالبا محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ دی نو میر دی پورا خو غالبا چی دی دویم می دا شکو یرا ما با خدای و بخیو کبا بیونه با زکا سلیتا خدا شکی جنت تا بلار چم ہو که جنت تا بلار نشم دا می شکو او درم پا دیگ شکو چی دی رخبل پلار رشتیا زویم ہو که غالب زویم زکا سلیتا خو پتا نلگی کن اس خلق وی دا پلان کی زویم دی مو دا پلان کی زویم بعد وقت یو انسان دی دا اگر مور سے غلطی ہو کی دا می دری شکونو وی دا شپی بار تا ہوا تا وی چی بار تا ہوا تا ما نو یو طالب دی لگیا دی او اگا طالب کتاب زوتا ہے لیکن اگر غریب سرا بیوو لاتے نیشتا اگر دا مانا کہ خو بجلے نوے کر نیو زرگر لگیا دی بیوی دان تا بلکڑی دا اپل کار کر وی دا طالب بول اگر دا زرگر اگر بیوی تا بے کتابو کتا نو جی کتاب بیو کتا برا روان شو نو اپل دور بے شو روک نو جی بیاو یو لیکی خطا شو لکه حافظ دی مثلا خپل قران یاري نو بیا به ورغه نو بیا به غډی وی تا کتاب وکړه دا غریب دیوان او شمن او چې خپل کتاب وکړه شمن است دیوان است دی بادشاہ سره نوکر روان دی یو د سرو زرو دی وسره ده د سرو زرو او هغه بل د دین په لاره دی شکر لګی وی را دا سوک دی دال وی دا قران یاد دی یا دا حدیث یاد دی یا بل د دین کتاب یاد دی وی دا دې سکه یا غډی وی لته منډوي وی دی غریب سره دیوانش تنا کتاب کی دی غلطی فنا غیر ته تک وی تادی ودی خواراشا راوی غفتا وی ان دادی و والد استا کی کتاب پہ گور دا سرو زرو دی وی غتا لب دا ورنا طالب ہو شال شو دی راغی ودش یو دشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ خوب کیولی پیغمبر علیہ السلام دا دعا و جہان سردار و تفرمائی اے محمودا دا فلان کی زویا
خدای دې دل جنت درکی زکه تا زما د وارث سره امداد وکړه. خدای دې جنت درکی زما د وارث سره امداد وکړه. ګر پاتې دې درې واړه سوالونه مې حل شو. یو یې راته وی چې پلان کې د پلان کې زویه دا م راته پته ولګېد چې پلان مې مدقه پلان کېدی. او بل یې راته دوی چې خدای دې جنت درکی معلومیږي دا چې الله به جنت راکوي. او دریم یې راته دوی چې زما د وارث سره دې امداد وکړه معلومیږي دا چې عالمان او طالبان د پیغمبر علیه السلام وارثان دي. لرونو چې کوم خلک د طالبانو قدر او عزت کوي او د پیغمبر علیه السلام د وارثانو سره خدمت کوي د هغې به خدای پاک قدر او عزت کوي. لرونو دا درې خبرې مې ستاسو خدمت کې عرض کړلې. نو بهر کړو حافظ صاحب چې دا کوم هغه زمونږ ستاسو دا مشر دی او د جومات کې دلته کې ناست دی او ستاسو د دې قرآن حکیم دلته خدمت کوي. بله دومره څومره کسان حافظان شو حافظ صاحب؟ نه کسان دوی غنیمت دی. او نن دا څومره کسان ناظر او کړه اته نه کسان دا څومره لوی غنیمت دی قرآن زده شو. دا راته روح حقیقت ویم زه چاپلوس مولا نه یم او نه چا چاپلوسی کوم. رضا خدای را کوي ډوډۍ خدای را کوي عزت خدای را کړی دی او څه مختصره غوندې ډوډۍ خدای را کوي. نو د بچا ولې چاپلوسی وکم؟ لیکن حقیقت خبره کوم او غدا چې د دې حافظ صاحب وجود ستاسو په دې محله او په جومات کې د خدای نعمت او رحمت دی. ټول وایي الحمدلله ستاسو په جومات کې د قرآن خدمت کېږي د طالبانو خدمت کېږي او د حافظانو خدمت کېږي د ناظري خدمت کېږي. دا ډېر لوی عظیم نعمت دی ګوره. د خدای د کتاب نعمت کېږي بل په خدمت کېږي بل پکې څه نشته. نو دا ډېر لوی عظیم خدمت دی رونو. او تاسو مبارک خلک یې دا نعمت په تاسو تاسو خو د خدای نه نه دی غوښتي خدای په خپله درکړی دی الله په خپله درکا. نو د خدای په تاسو باندې یو لوی نعمت دی. یو خبره درته کوم نو بس کو. یو سړی په لاره باندې روان دی یو خان ولا کومه خبره ده هغه خان سره څه پیټه دا سړی پندې دا بازار کې دا پندونه خلکو لوري ا خان ورته وی کاکا دې خوانا شمه سره سامان یو سپکار کې دې پوره پیډه راځه څو پیسې بوالې وې دومره پیسې اپن دې پشاک چې بلار روان دي بانګې د مقام دا کاکا وته دا پندې کاکا چې اپن دې چت کړې پندې ورته وای دې ورته وای وی خان کاکا زمونږ کوم خان کاکا وته نه نه ما سره ولا پن ډوړې بیا دې مونږ نه کاوا اپن دې کاکا په غیرتمن مسلمان اپن دې وته مغلا کې کې بولي بسولې پیسې نه نه غواړم بچا ته وګ کاوا چې زما موس پکې نه دې پیسې نه ګټه مدې له پورې مې له راوړو او چې زما مانځ پورې انتظار کې هو کاو که مانځ پورې انتظار کې دې راوړو خیراتي کې پیسې نه غواړم دا وړا خان بابا سوچو چې دې ته پیسې جوړي بابا خو یې سور سونه ټیم لګي په مانځ باندې ای پینځمنټ یا اسپکمنټ دا ما خامون دې وی خدا منځو کرا دا پندې کا کارا دې نو ما خامون دې حافظ ته پیسې مته لرو چې مونږ یو کا ور پدې دوره کا د سنت ته کړل دا غې نه فارغ شو دوره کا نه بلې شو روکل دا غې نه فارغ شو پدې بیا دوره کا نه فارغ کړل اوس په کرا کا خو وا دې خو پورا کای او خان بابا و چې سړی په دې پیندو چا په منټو پا اجازه تر نه لاله سړی خو جوړه ما په خیر ورته ورته هغه جو تراوی شو روکل ته تهجد یې شو روکل اوس لګیا دې دوره کا ته کې بیا دوره کا ته کې بیا دوره کا ته کې او دې د غسینه ورته خټکیږي اته کله مون خلاص کړ او دعای مور پتی بیا خوب دا وکړه یو زمون د خلکو دوا د لاس بوجت کې وبس مخله نه راکایي او بس هغه هغه لاس بوجت کې لا چل بوي دا ګوره منه دی رون نبی رسول الله فرمایي چې خدای پاک دا هغه انسان دعا نه قبل کې دا غذر له دعا نه غافل دی بلکې حدیث کې راځي چې دا دعا خدای پاک ته کېږي. نو الله پاک حکم کوي پرې مخه ولا واپس ورو غوړم دا مینه نه پکا هو زمون دعا نه قبل کې څه قبول شي دا الله پاک ته فضل متوجه کې چې تا دعا قبليږي او کله نه قبليږي او پسې خامت دې مجبور دوه چې ورغه خان بابا وته اوس غوسه دي وی نه کته خو دې په نشبګ منټه په مانځ لګي دا خو پتا بلا وخواله تمره تیم سو کړې دې ورته وی خان بابا نه را پرې خو دم دې خو راتلم خو را پرې خو دم وی کیا نه را پرې خو دې وی دا سه بسوکی چې ما مزدور به باندې وی خان بابا نه را پرې خو دم وی وخا یې سړی کیا نه را پرې خو دې وی اغا ذات زده جماعت نه بار نه را پرې خو دم کم ذات چې ته جماعت ته دن نه پرې خو دې کته چا دن نه پرې ته یو لار وی او زمانه خو زیات مضبوط پهلوان او جماعت نه خدای نه پرې خو دې بار نه پرې خو ورونو دا د خدای احسان شو کنه تاسو چې راځي دا د ضرورت خبرې مورې دې خلک به جماعت مضبوط کورو کې ناشې چې ویګان وري وی سیارو نه بغوي تا
تاسو چې دا زلکه رااله داړه رامایل شو داړه دلرو چا رامایل تا الله پاک ټول وای الحمدلله. نو که تاسو دې جمعه کې دا دین دا درس کېږي دا قران درس کېږي دا حفظ درس کېږي دا ناظری لا درس کېږي دا صرف او صرف د الله مهرباني ده کوله دې جمعه جمعهونه به چې هغه ته بتالي لګېږي نماز نه پس خبره ختم شو یوازې موږ غرور په مفرض نه لیکل دې خپل کتاب خدمت په موږ فرض دي کنه فرض دا قران دا کول او بیا ورو ما خو زه خو اوس چې نظر او سوچ کوم دې ما شومان کې اکم وخت یافي ته ور تلاوت کوم ما دا غي حروف او تخیل کوم چې غلط وي کټي کوي نه بیا دا یو بهترین قاری نه قران دا کول تجوید سره برابر قران دا کول دا کول حقیقت یو بهترین دا خدای پاک یو له نعمت او دا حافظان دي پس تر کو باندې معذور دي لیکن دې خدمت کې دي ته خدای دې له مقام ورکړي. حدیث کی راضی کرنے کے سام فرمائی کم انسان کی راستر گینی او کا پستر کو باندھے رونوی او دے پہ سبا روکا دا خدای پاک اجری پہ طلب کا دا خدای پاک با دے پا عوض کے ور لجنت ورکی اے اور روایت کی راضی اسبتو الجنہ او بلکہ اسبتو الجنہ دا دے سواب کی وجنت ورکو یا دے بدون پا دے ستر کو جوڑ کم جنت تبیہ ولے گا دیر پارم لوی غنیمت دے دیر اندہ خدای شکری ادا کی کدا دوی دمر لوی دا قرآن حکیم خدمت دے خدای پاک رکھ وہی سوالی پسر گنا بینا دے وہ پا بازاروں میں جلدی سوالوں میں حل کو نہ کہیں یو کسی تو یو دکان تو والی پیسی دا خیر گواری اللہ پا دیوان نے مہربانی اکلا قرآن ورطا یاد کر بہترین آوازی والا ورکا کل قاریانی تے جوڑ کر او دا قرآن خدمت دے کنل نو پا دین دا خدای پاک نعمت و رحم دے من با دین دا خدای نعمت و رحم دے ایرون دا ایروس و دا امریکی خلق و زمون اخکل ہم دے زمون نا مضبوط ہم دے زمون نا پالوانان ہم دے او دا دنیا اقل ہم زمون نا زیاد دے لیکن ور شو گورا ایمان دا غیب نصیب کی نیتو مونگ لقد ایمان راکا دا دا خدا نعمت دے کرنے دے دولو آئے الحمدلہ دیر خلق بھئی چلی وینوں کی مگر دی او دا لحب بسپا کئی دے انسان دا گندگی بسپا کئی او تا زو پوری پاک جامعی غصت دی او دا دین مجلس دینا کئی بچے سار را ولی قرآن تک کئی نوے ولی اگر دا خدا بندگان ندی سو خدا روسی نشو پیدا کولی سو خدا امریکانی نشو پیدا کولی سو خدا چوڑی نشو پیدا کولی سو خدا پاک را وستی مسلمان اکلی دا خیر زمانی دا پیغمبر امتی اکلے قرآن و منزی در توقو جماعت تیرا وستے دینا دا اللہ پاک لئے نعمت بجنیشتا بدے نعمت بشکریہ دا کوئے اور شکریہ رون صدا ادا اس پل بچی برا والے حافظ سے تبکینا میں چی اغا بچی تاسو قرآن یاد کی او اغا بچی تاسو قرآن سکی گوارے یو یو بچی را والے اور دا او قالو چی بچی شی نبی علیہ السلام فرمائی ماندر حکم ورتکوا چی دا لسو قالو شی بے پا ماندر و حکم انکی چی را دینا سر بچی خام خارا والے شاتا ادراوی طریقہ دا ماشومان دا جنس تو بولاری او بیا علم پیو کے حفظ پیو کے او دا دی حافظ سے بے علم قدر اوڑی رمین زم انشاءاللہ دیر او قدر او اغزیات تقریر کو لگوارم صرف ستاسو ممکن دیو دریو خبر ذکر کو دا دریو خبر انشاءاللہ تاسو کی عملو کو ممنا کی عملو کو تاسو ہو رہے دے انشاءاللہ زمین دا کامیابی خبری رو یو خبر دا قرآن حکیم فضیلہ مختصر یہ قرآن حکیم سنن دا فضیلت کلام دے اسے پہلا پکشتا اسے پکی نشتا دویمہ خبر ہوں دا چاپ پسینہ کی قرآن پرستے یا کم خلق دا قرآن حکیم سر تعلق لئی اگی سر بمن سکم اور دویمہ خبر یہ کم خلق دا قرآن خدمت کی راوی سا انجام ان اس تاسو انجام دے اتاسو دا قرآن حکیم خدمت کوئے تاسو لسا مرتبہ دا دا دری خبری اول دا قرآن حکیم مطابق مختصر خبر نما دا اللہ ذو الجلال دا پیغمبر پاک یوسو حدیث تاسو مخیو لسل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا قرآن حکیم مطابق چھ کم انسان دا قرآن یو حرف لوی اغلا با اغیبا دا خدیب پاک یو نیکی ہوئی او اغنی کی یو پلس بدلی گی لکا دنیا کی تنی روپے وطا تو دا روپے سودا بونے او کلی پنزو روپے ورکلے دکاندار بل پنزو روپو سودا درکے بس انیش نجی ورکی روپے دا لزو روپو سودا روڑے دا با دکاندار خطا شیوی دیا رب العالمین بازار کی پا روپے دا لزو روپو شے ملا دیوی بلکہ قرآن حکیم کہ اللہ فرمائی یو آیات نمارمی جو یو حدیث پاکی صریح دلالت ورکے یو روپے باندے وصوا یوی روپے باندے اللہ دا اوسو روپو شے خدرکے بلکہ فرمائی واللہ یضاعف لمن یشاء اس عمر اخلاص نہ زیاد تھے نو اغم رب دچند و دچند رب العالمین تعالی اغم کل سودا در تھے
بیا فرمایی نبی علیہ السلام ویدن در نوید که الیف لامین یو حرف لی قرآن حکیم که رومی را دی الیف لامین دا یو حرف نده بلکه الیف زان لحرف لی او لام زان لحرف لی و میم زان لحرف لی و زمون دا طالبان و علماء کنویده که الیف دا غم مصمم مجدود که اعتبار یو لفظ دی او یو حرف لی او که الیف دا خل اعتبار دا اسمیت دولا ورکی نبیا الیف دری حرف دی بیا بیدیت نیکر ملاوی او بیا لام دری حرف دی بیش نیکر ملاوی دی او بیا میم دری حرف دی بیش نیکر ملاوی دی و کم چی من پا ترکیب که استعمالو اغا مصمم و مدلول اغا یو یو حرف دی مباقی خدای پا یو حرف بانده لسن دی ورکن یو در ستاسو دا پویور دا پاروی الحمدو پی دی حرفون دی نجسو یو در اوی الحمدو دا خدای پا در بار که دا پنزوس نیکی و گتل دل را پومی من دی حرف دی یو ما شو دا حافظ کرده دوی علیف زر آ لسن نیکی و گتل یو بی زر با بیا لسنے کیا ہوگا چلے بیا وی تیز ارخا بیا لسنے کیا ہوگا چلے دا یو یو حرف باند رب العالمین دا دنیا سواب انہوں کیا اور کئی بل حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلم ورم خسر چاہتا وائیو کم سرے جمان داری اور چاہتا پمیاش کی یوم ذو کی نگاہ سرے دی یا یوم ایدر دی یا یوم مالدار سرے دی استا غم خادے جنانی لگا یا تا دا دعا تازیت دراشی یا داستا دا زید وازون بارکی دراشی موی دا خسره دی او قرآن حکیم که اللہ خسره بل خوله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خسره بل خوله دی دا دعا و جہان سردار فرمائی خیر اکم من تعلم القرآن سوچ قرآن زدی یا قرآن بلتا و خج یا روایت که او دے بلکه او دے قرآن زدی او یہ بلتا و خج وی دا دن پیغمبر علیہ السلام فرمائی خسر بن نشتا نو پا خسر تو برون من خود بھی جو کل خدا پیغمبر کے خود لیگی جواب ہے کہ خدا پیغمبر نو دا خدا پیغمبر فرمائی کم سلی کدا بچی وی دا خدا قرآن دتا او دا قرآن دی کدا لفظ دے او کدا مفہوم و دا معنا دے او کدا مسائل دے خود دا عام دا کا الفاظ ورتاو خی کا مفہوم و معنا ورتاو خی او کا مسائل ورتاو خی نو دے ما شمانو قرآن حکیم دتا او حافظ سے قرآن حکیم ورطا اخو نظر ہے دا خدا پیغمبر ہوئی کہ دا خلق دے اس چی خدا دا خدا پیغمبر ورطا خلق ہوئی روح ہم ورطا خلق وائی ہوتا نا جواب بمال رجا ہوئی من بم ورطا خلق وائی نو کم خلق سے دا قرآن سے مت کئی یا قرآن سے کئی دا اللہ دا پیغمبر دا وینا مطابق دا خلق دے بل حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی قردینم واضحا اشراف امتی حملت القرآن تم خلق چه بھی قرآن بار کا قرآنی سنگا بار کا لکه یو صحیح پا سر بانده یو کتابون پند کرده یا یو سوده پا سر بانده اخدا یو بوجه سر تو چتا کرده دادا اغا بوجه چتواله ده دارنگی رونو قرآن چه بار کرده چه کم دا قرآن حکیم حافظان ده لکه استاس و حافظ زیفیو او یا لکه مثلا دا زمون دا بل دور دانا قوانی کیو کلا یا دا بل دور کدی رونو زمون دا کم ناتفانیو کلا حافظان والزمان قاری سیب یا دا بل قاری سیب شو دا حاملین دا قرآن دی قرآنی پا دی اخبال سینہ کی رونو اخلاو دے دے یا حامل دا قرآن کہ دا قرآن معنی پا دی اخبال سینہ کی برتی سینہ دا قرآن نا دکا دا او یا اگا خلق کہ دا قرآن مسائل پا دی سینہ کی برتی دی دا حملت القرآن وی دا دوال و جہان و سردار فرمائی دینویم چی اشراف امتی زما امت خود ور بہتر دے کنتم خیر امت دے لیکن دے بہتر امت کی بیا بہترین خلق سوک تھی چی چاہ دا قرآن پر اقبل سینہ کے بار کرے اشراف امتی طول اوائے الحمدللہ چاہ دا قرآن پر سینہ کے یادی دا قرآن اگا الفاظ پر سینہ کے بار کری دی چاہ بلا قرآن حکیم معنا پر سینہ کے بار کری او تاسو ام دا قرآن حکیم بار کرو ان کے اولے لکہ دا موز مسائح سنا سکولا تمہارب تھی کنا سلو رکات فرض دی مثلا او دا سی موز بکو زکات پدا ہی تری قور کو دا شے حرام دی زنا حرام دا او دا رنگی جواری حرام دا شراب حرام دی دا سی حلال دی دی بانے خستاس دا طول کو اشتا مدہ قرآن دا بعد مسائل تاسو پخفل سینہ کے بار کرے دی نوچے کم سلے دا قرآن الفاظ دا قرآن مفہوم او دا قرآن مقاصد و مسائل پا دا خپل سینہ کے بار کی کھڑے بار کری دی نوڑے شریف انسان شو او کلگی بار کری دی لکھ شریف انسان شو دا قرآن حکیم بل فضیلت بل حدیث کے نبی علیہ السلام فرمائی
ما تاسو مكي أدوستو إن الله ينفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين شاكي لقرآن حكيم سنخبر نسبة تعداد لك قرآن حكيم يعد مثلا يا فمعنى ذان كوي يا بل تخوضنا كي يا في عمل كي يا دا قرآن حكيم كسو خدمت كي داغي خدمت كي اس پر یہ رسطان ہے خبر ہے کہ رولتا تو شامل یو کنا ہے دی جمعاتی چلاکم طالب علمان دی ندید وہ دفو در روڑے انتظام سب کئی فرشتیہ کئی تتاسوی کرے ظاہر کے سب دوڑے ور کئی ممتاسو خلق ور کرے نمحلی خلق ور کئی دم دا قرآن حکیم سر نسبت تے یا لکا مثلا دی تقریر را لے اور دی تقریر تتاسو کئی ناستے نو پسنیت پر دی تقریر دی کئی ناستے خالص پدینے چلا قرآن یو سو خبر غورو دغنیت تے کنا دوالو جہانو سردار فرمائی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما دغ قومنا لذی قرآن سر نسبت پیدا کی ترون و ربط پیدا کی دیبا خدے پاک عزت من کئی مرتبہ بولا اللہ چاہتے او کم خلق کہ دا قرآن سر اخفل نسبت برابر نکی او دا قرآن سر تعلق نساتی قرآن تسپک نظر کئی دا قرآن خدمت نکی یدعو بھی آخرین دا دوارو جہان و سردار فرمائی دا قوم مخدے زلین کئی دا دنیا اگا بیکار او خطرناک مرتبہ با اللہ ورکی خدے پاک دن دا قوم نساتی رونے دیر سیدی قرآن حکیم کے لکہ حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی یہ سورت پا قرآن کے سورہ اخلاص تاسو مانجی کے جلے دا سورت کی سدرے کر تولی اللہ پاک دا پورا ختم ثواب ورکی دا قرآن بل حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی سورہ یاسین یہ سورت پا قرآن حکیم کے دوشتم دیرشتم سپارہ کے ادا کا سورت سو قلولی رب العالمین اغلا دا قرآن حکیم دا لسو ختم ثواب ورکی تولوائے الحمدللہ دا خدای پاک سمر حمد و دا خدای سمر لوے ثواب دے سمر لوے انعام دے دا یو یو سورت باندے خدای پاک انسان لا روڑے جاتے تحبیر ورکی دا قرآن فیدہ خدا لا کہ قرآن حکیم کا تلاوت ہو کے قرآن حکیم کا نظر ہو کے قرآن حکیم خود بن کو اور دا قرآن دا طالب سر دے امداد ہم کو کو دا طول رو دا قرآن عظمت تے اور دا قرآن اگا خیر و برکت تے دنیا کم خدای پاک انسان لخیر ورکی ہے خیرت کے ہو تو رو دیا ما خبر دادا کہ دا کم خلق دا قرآن حکیم خدمت کئی لکا حافظ سیف شو مثلا یا دا اگا شاگردان شو مثلا دی سر با ممسکو نخکارا خبر دا کہ مسلمان دا پکار دی کہ اگا دا نیکان و خلق و عالمان و حافظان و قاریان و قدری کی ولی لکا دا دوار و جہان و سردار و اشراف و امتی بھی دی کہ دا ما دا امت شریفانان و عزتمند خلق دی نو کم خلق کہ دا امت شریفانان و عزتمند دی نو دا شریف سری عزت پبل شریف واجب دی پکار دی کہ خیر انسان من قدر و عزت کو او چھے کم سارے خمرے او خراب سارے دے مسلمان لنے پکار دی دا قدر و دا غیر عزت کی رو قدر و عزت بسوک کئی دا نیکانو خلقو دا عالمانو او دا قاریانو قدر بسوک کئی قدر زر زر گر شناسر قدر جوہر جوہری او دا زر و پا قدر زر گر کوئی گی تو یہ پیسہ دے پدارا زیر امون تلا او تارا واقش تمہارا کیوں کھولا جب مرد آسے زنگوالے پیسہ رکھ اخوا بھی گردوں لیکن تو زرگر لگی ہوا اگر پا اخفل کانی باندے ہوں مگلا او والا کدا کو سردر دی دا کو تو تولے نم زیاد تھی اب او تک یہ مزیدارا گندی کو تیامیل بتی جھوٹ نہ تو نے ہندی اس بنا دے منتا تب اخوا گردے چی مرد آسے جب کی گردوں دروم شیرے او کہ یہ انسان لگے ورکا اب ایتی اٹھا کئی اگر بچے زرگن رکھو تماشے جو لگی اگر دون رکھو یہ سامان بتی جھوٹی دا علم او دا رنگ دا قرآن قدر بنو چا سرے چا سرے چا دا خدای دا ذات تگلی دو چا سرے دا خدای دا ذات دا قرآن سشی دے دا اللہ پاک کلام و دا خدای خبر دے نجی چا سرے دا خدای دا ذات قدر بی دا خدای دا خبر بم قدر کئی او تدستا سو خواخیم نما خبر دم توجہ ور کرے او چی کم سرے استا سو نیخوا منوی لرے کدا سستے رسرے رے دا خبر دم سو خواخ نہیں دے نوکا اللہ پاک استا سو خواخی دا غدا خبر و بمقدر کوئے وقت دورتے دے او تو خدا سلم مننی دا غدا خبر و بمقدر نکوئے مجا من خو اللہ سر رون منشتا کن دولوائے او دولوائے الحمدللہ و دا خدا دا کتاب و دا خدا دا خبر و سرم انشاءاللہ منو محبت کو درمو امام مالک صاحب رحمت اللہ علیہ لدین یوری اللہ امام تیر شوئے لدین سنور امامان تیر شوئے اسی ایمہ قلیر خدا کم و ائمہ و مذہبون چی خواردی نو پا اغیتی من دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب سر تعلق لر او یو بل امام تیر شیر دے امام مالک ابن انس
رحمه الله دا اغم یو لون مذهب شتا سودان کې او دا غدا حبشي علاقه کې اوسم دا بری ذات مقلدین دي او دا غدا مذهب خلق شتا دي. دا امام مالک رحمت الله علیه ډیر بزرگ سړی تیر شوی دی. بلکې یو حدیث کې علما لیکي به امام مالک رحمت الله علیه ته اشاره پیغمبر علیه السلام کړی ده چې یو وخت به راشي مدینه منوره کې چې مدینه منوره کې به یو عالم موجود وي او د دنیا خلق به هغه له سفرونه کوي او راضي به وله. نبی علیه السلام فرمایي نو څوک وایي چې د دې نه مراد عمری زاهد مراد دی، لیکن زمون جمهور محدثین لیکي چې د دې نه مراد امام مالک ابن انس دی. او دغه پیشنګوی د پیغمبر علیه السلام رښتونی شوه په مدینه منوره کې به ناست و د پیغمبر علیه السلام په جومات کې او د دنیا طالبان به راتلل. لویه حلقه ده درس به وه، د احادیثو لویه حلقه به وه، په سوونو په زرګونو خلک به امام مالک رحمت الله علیه ته ناست و او د پیغمبر علیه السلام احادیث کې تذکر. دغه امام مالک رحمت الله علیه چې د احادیثو سره ډېره زیاته مینه لرله، هغه د احادیثو سره ځان یو مستقل محبت و، هغه یو وینځه ساتلې وه او وینځه یې په دې پوه کړې وه ویک څوک راشي او داسې خبرې تپوس کوي یا د مسلې تپوس کوي نو زه ماته آواز کوه زه به ولره وځم. او که د پیغمبر علیه السلام د احادیثو تپوس کوي نو بیا یې کېنوه لږ ساعت پس به ولره وځم. نو که څوک به راغلل وی څه کار دی یار امام مالک سره مې یو کوټې کار دی غرض دی د مسلې تپوس ته کوم بل څه تپوس ته کوم هغه به روغ جواب به یې ورکړم. او که څوک به راغلل یاره زه خو د یو پیغمبر علیه السلام د حدیث د ټولو له راغلی نو ورته به دا ځای کېنه نو چې پنځه شپږ کسان به جمع شو امام مالک سے بلا غسل بے ہوگا بیا بے خپل مزیدار پاک صاف جامعی وا غسلے بیا بے خوشبوئی پور اکولا بیا بے پکی پسر کو نو بیا برو چاور طوی داوالینا خوڑیر گران کار اروخ لمبل او اروخ جامعی بدلول او اروخ خوشبوئی پور اکول او اروخ پکی پسرول دا خواسان کار نرے وی ما لحیا رازی چې زه غسل او نکم ځان پاک نکم او خوشبوئی پورې نکم او خپل جامع وانه غوندم او را دې شم د پیغمبر علیه السلام حدیث چاته خې اله به د پیغمبر علیه السلام حدیث سیم چې ځان ور تخپل دولی کم او خوشبوئی پورې کم پکې په سر کم او راشم کینم. دا دغه د نبی علیه السلام دا حدیث سره محبت و، لیکن رو سوچ را پیغمبر علیه السلام سره مینه ساتي او دا دوار جهان دا احادیث سره پیغمبر دا احادیث سره مینه ساتي. دا خدای پیغمبر بیا هغه سره غوري مینه کوي. خدای پاک هغه له کوم مقام ورکه مدینه منوره کې دی راته او کوم ځای کې مدینه منوره کې دی راو الله پاک دې مونږ او تاسو ټول بوت دي کی نور وای امين ریاض الجنت په مدینه منوره کې او غیره دا پیغمبر علیه السلام دا کوټه مبارکه او دا منبر په میانس کې او غیره تاسو د جمعه دومره وای یاره دې نه کړی زیاتی دومره یو ځای دی دا پنجره مبارکه دا منبر په میانس کې دا دوالو جهان سردار فرمایي ما بین بیتی و منبری روضه من ریاض الجنه وی زما دا کوټه او زما دا منبر مبارک په میانس کې چې کومه علاقه ده دا د جنت د باغچو نه یو باغچه ده و منبری علی حوضی او زما منبر زما د حوض د پاسه پروت دی او زما د دې ګڼ جوابونه کوي. یو جواب یې دا دی رونو چې دغه ځای به خدای د قیامت پر ورځ والی په جنت کې به کیږي او دا منبر به خدای پاک د قیامت پر ورځ والی او د حوض کوثر په غاړه به کیږي. یو معنی علما دا کوي، نورې معنی شته ځکه جنت کې جسمانی څیرا بیدل دي او ریاض الجنت کې به د پیغمبر علیه السلام نه خلک روحانی څیرا بیدل او د منبر د حوض کوثر نه خلک جسمانی څیرا کیږي اور دا منبر نہ بخلق روحانی سے رات کے دل وہ یو معنی دا دے دا منبر بخلے دا قیامت پر رضوالی احوال کوثر بغال دے کی دا غزم کا با اللہ والی جنت کی بے کی زکا ولا مالکی وہ کوثر ریاض الجنت تلا نو ادی دا خدای نہ دا سوال کی چی اللہ تو دنیا کے لیے دا جنت میں کلا را واسط نو خدایا پا اخرت کے میں دا جنت میں کلا نصیب کے دا دعا خلق اغذ دی کی دغه امام مالک لا د احادیث د برکت نه خدای پاک ریاض الجنت ورکم ال تبناسو د حدیث درس به کو او بیا کوم ځای بناستو لکه د استاد یو د ناس ته خاص دی ویلې کې ناستی نو امام مالک یو ځای کې بناستو هغه ځای بناستو استوانه تو سریر ورته وي او سم یو استن سره پنجره مبارک سره خوا کې او بره په پښین خط لیکلې دی استوانه تو سریر هغه ځای کې د حدیث او مسند او غدې پرتاوا دا هغه ځای چې د دوالو جهان سردار په پروژه کې پکې اعتکاف کا دا څومره د خدای مهرباني ده هغه ځای الله ورنصیب کا چې رسول الله مبارک کوم ځای اعتکاف کا امام مالک به هغه ځای کې ناستو د حدیث درس وکاو یو ځل د حدیث درس ترونو ناستې
لوی حلقه را دست لګېدلې ده. دا مؤتا د امام مالک رحمۃ اللہ علیہ دا حدیث درس شروع دی. یو سړی راغی سړی مسجد ته راننوت او چې څنګه راغی دا سړی نو د خلکو په اوږو په زړونو باندې قدمونه راوانشتل. حالانکه مسله دا ده یو سړی یو مسجد ته راشي نو غاړه کې بګیری د خلکو تخطی علی رقاب الناس د خلکو په اوږو په سټونو قدمونه اوچتول دا ګناه ده. دا منه دي غاړه ته مسجد کې کېنه دا آداب دي. که یو عالم دی یا مشر دی او خلق ورته وایي چې مخکې راځه نو بیا خیر دی که څوک ورته لاره پرېږدي مخکې راشي نو خیر دی. لیکن دا قبر دی نه کوي چې د خلکو نه مخکې راځي. هر یو غاړه ته کېني بعض انسان وي که نه مانځله راشي او په صف کې ځان له یو مخصوص ځای نیولې که خلک ناسته وي د خلکو په سټونو به قدمونه راړئ په هغه ځای له به ځان رارسئ. دا ناروا دي نو داسې به نه کوي. که لاره وي مخکې صف ته نو راړي شي او که لاره نه وي غلې غوندې شا ته لاندې کې لاندې کېني او کلومبی صاحب کې راځه ثواب زیات دی او راځه ارادې نو وختي دی راشي. دغه سړی راغی او د خلکو په اوږو باندې قدمونه راواړول او امام مالک رحمت الله علیه له مخکې راورسېد. خلک هم حیران دي چې عجیبه بیا دغه سړی د خلکو په سټونو په اوږو یې قدمونه راواخیستل. دا ولې؟ او امام مالک رحمت الله علیه هم حیران دي چې دا لا سین سړی دی. او بیا چې سین مجلس ته راغی نو امام مالک ته وی راپاسه اوس هغه د حدیثو درس کوي او دې ورته راپاسه هغه وایي چې خدای دا څوک دی؟ درې نقصانه دی وکړل. یو خو یې د خلکو په سټونو قدمونه راواړو یو دا ګناه. دویم دا چې د حدیثو د مجلس بې ادبي دی وکړه خلک دې پریشانه کړل. او دریم دا چې د امام مالک حدیث دې قطع کړه هغه درس کې دې رکاوټ پیدا کړ هغه له درس نه پاسه کې راپاسه. امام مالک ته پوښتنه کړې هغه یاره راشه سړی ساده غوندې معلومېږي که ته ورته وسوې چې دا ولې دلیل خو نن سبا هر چا سره شته بې دلیل له دنیا کې څوک دي ای بچې دا دا وجه ده او دا وجه ده نو خبره به نوره موږ شي ای راشه ساده غوندې سړی دې خبره ومنه چې خبره بې غمه کېږي وای ښه پاسې دې ورته درس نه ی ور پاسې دوی څه وې وای لږ را ترغاړه ده هلکه دا خو عجیبه سړی زه ته د حج نه خو نه یم راغلی چې ما ځان ته را ترغاړه باز یا څه وعده خو مې نه دي کړې چې ما ځان ته را ترغاړه باز یا سره سفر نه خو نه یم راغلی وای را ترغاړه ده. امام مالک ورته ډېره عام سوچ په جرا چې ساده سړی دی مینس کې رونو ګورې سړی ساده نه دی. ها سړی کې یو ډېر لوی کمال پروت دی اوس به په پیښه ویرا تر غاړو دا امام مالک ته ودی ډېر خلا و تر غاړو بیا وتا سړی وي وی دا تندې دی را دی خو کتي دام در لخ کول کم. امام مالک یې جیبه سړی وی ډېر خلا خپل کا تندې ولا خپل کا. امام مالک ته ورته استا کار خلاص شو یو وی اوس دنه دم یو تاسو کوم وی دا دی ولې دا چالو کو یو په دې کبر وکړه او هغه د خلکو په سټونو د قدمونه راواړه. دویم د مجلس کې د انتشار راوست او دریم په ما د حدیثو درس قط کټ کړ. دا ولې؟ هغه ورته جواب کې څه وایي وی بیګا مې د دواړو جهانو سردار په خوب کې لیدلی هغه سړی وته وایي. حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي من رآنی فی المنام فقد رآنی وی چا چې زه په خوب کې ولیدلم د داسې شوه لکه چې زه په ویښه لیدلی فإن الشیطان لا یتمثل بی ځکه شیطان زما په شکل نشي راتلی. نو پیغمبر علیه السلام د خدای پاتمون ټولو ته په ویښه موقعي او په خوب کې دی مراته په ویښه په محشر او په قبر کې او په خوب کې چې خدای پاک فضل وشي که نه هېڅ رکاوټ بیا رونه پیدا کېږي. بهر صورته ورته وي ای بیګا مې د دواړو جهانو سردار په خوب کې ولید ویدی جومات کې دغه ځای ولاړ دی او خپل ملګري صحابه م ورسره لي او امام مالک ته وی مالک ته درس کو وی نبی علیہ السلام کو فرمایل چې امام مالک مال راواله وی تا ته چاوی چې رسول الله مبارک دی غوا وی ته پاسې دی او دا اولی دی را پیدا نړۍ ری یاره یقینا حضور پاک چې چاته आवाज وکي سړی وی چې سم وی راتا وی دا اولی دی را پیدا وی چې ور پاسې دی ورغله وی دا دوالو جهان سردار او فرمایل چې مې یاره لګرا دی خواشا وی حضور پاک ځان ته نږدې کړی او ځان ته را تر غاړه باسلې او اے مالک پیغمبر علیہ السلام پر تندې باندې کول کړې او می ځان ته را تر غاړه باسلې او او یې اومې په تندې باندې خپل کړې وی ما وی چې کله بسار کیږي چې ځان امام مالک ته ورسوم او هغه سینې پورې خپل سینه او مګم چې کمه پورې د دواړو جهانو سردار بیګا سینه مګلې نه او هغه تندې خپل کړ چې کوم تندې باندې د دواړو جهانو سردار خپل مبارک شونډې لګولې دي ټول وای الحمدلله. ورو دا ولې پیغمبر علیه السلام ولې امام مالک ته ورته غاړه وته او امام مالک تندې ولې خپل بدر زر زر ګرشنا ست
قدر جوهر جوهري. امام مالک د خدای د پیغمبر د احادیثو او د خدای د کتاب عالم و حافظ دی. هم د احادیثو حافظ، د احادیثو عالم، هم د قرآن حافظ، هم د قرآن عالم، د دوارو جهانو سردار یې دومره قدر کې. امام مالک ورته وژړل او ورته وی وی اے رورا چې تا دا خبر وي ځکه زر راغم دا چې راشه چې خوب نه پاسېدم را روان شوم تا له نو ځان راورسه ځکه مې دا بیا دا بیا وکړې. بیا ورته امام مالک ته وی ورته وی رورا زمام یو خبره واوره وی چې تا دا خبر وکړه اوسه پورې مې نه ده کړې خو درته زم ویم وی چې کله د دوارو جهانو د پیغام د سردار په دې ګدی ناستې ما او د دې احادیثو درس مې شروع کړی دی نو وی داسې شپه په ما نه ده راغلې چې په هغې کې دې ما د پیغمبر علیه السلام سره ملاقات نه کړی او تر غاړه وتل مې ورسره نه کړی. هره شپه د نبی علیه السلام سره ملاقات، هره شپه ورته تر غاړه وتل. وروڼو، دا د قرآن او د سنت برکت دی او که دا د مال او دولت برکت دی؟ جواب راکړې، د قرآن او د سنت برکت دی. مالدار خو په دنیا کې ډېر دي، جاګیرداران خو په دنیا کې ډېر دي، انجینیران خو په دنیا کې ډېر دي، ڈاکٹران کو دنیا کیڑی دی. ہاں کہ او سڑی انجینئر دے، ڈاکٹر ہم دے، او نیک سڑی دے، بالکل زمون دا سر گل دے، او اگڑیر نیک سڑی دے، یو سڑی مالدار ہم دے، دیندار ہم دے، تیرا خبر ہے. لیکن کہ مالدار دے دا دنیا دولت مند دے او دینداری پکی نشتا، اگر دا خدای نے لڑے دے، او چکم سڑی کی دینداری دے دا قرآن او دا حدیث خدمت کئی، اگر اللہ ذو الجلال تنی دے دے. درونو پیغمبر علیہ السلام کو اس قدر دا چانے کئی، اسی پیغمبر علیہ السلام عزت کا چاہنا کی گورا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دا سوکو دا دا سی غریبانان مسافر بعد پکیلران ہم تور فقیرانو مسکنانو بیوطنو، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدا مکیو دا مدینہ منوری جاگردارات پر خوزن او دا بدن تانی زیکون دغل قرآن والا خلق اگر تانی زیکون او زان من ساتی کی دا پیغمبر علیہ السلام سره مینه، دا نبی علیہ السلام دا حدیث سره، او دا پیغمبر علیہ السلام دا وطن او دا کلی سره مینه ساتي.